السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په نننۍ ویډیو کې به مونږ څه داسې شان ایډیټینګ کوو. خو د ویډیو شروع کېدو نه اول به زه تاسو ته دا وایم که تاسو چیرې تر اوسه پورې زموږ د پشتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز د دې ویډیو لاندې تاسو ته چې کوم د سبسکرایب بټن ښکاري په ده باندې کلیک وکړئ او په هغه کې به درته ګنټې راشي په هغه باندې به هم کلیک وکړئ چې زموږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته راسي. نو ټایم ډېر نه هروم زه خپلې ویډیو طرف ته. د ټولو ناول به تاسو په خپل موبایل کې یو دا شان تصویر وباسئ او بیکګراوند به ترې ختم کړئ. بیا به تاسو په خپل موبایل کې د پیکارت اپلیکیشن اوپن کړئ او په دې پلس نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو دا بیکګراوند چې کوم دی دا به تاسو د پیکارت اپلیکیشن ته راوړئ. چې کله دا تاسو پیکارت اپلیکیشن ته راوړو نو اوس په تاسو دلته کې په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او دلته کې دویم بیکګراوند چې کوم دی هغه به تاسو پیکارت اپلیکیشن ته راوړئ او داسې طریقې سره به دا ولګوئ چې کله دا تاسو داسې طریقې سره ولګول نو تاسو په برش باندې کلیک وکړئ او سیز بور ته لږ کم کړئ او داسې طریقې سره به دا ختم کړئ. چې کله دا تاسو نه ختم کړو ریزر مې کړلو نو تاسو بیا بره په پلس په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. چې تاسو کله په ټیک مار باندې کلیک وکړو اوس په تاسو دلته تراشي په ایډیټ فوټو باندې به کلیک وکړئ او هغه تصویر به دلته کې راوړئ چې کوم نه تاسو بیکګراوند ختم کړی وي چې کوم تصویر تاسو دلته جوړول غواړئ داسې شانې به دلته کې ولګئ او په ایډیټ پلس باندې به کلیک وکړئ ایډیټ فوټو باندې به کلیک وکړئ او دا بیټ پی ان جی چې کومه دی دا به تاسو راوړئ او داسې طریقې سره به دلته کې ولګئ او بیا به تاسو بره په برش باندې کلیک وکړئ او د تصویر به ځان ته زوم کړئ او دا به داسې طریقې سره تاسو ختم کړئ. د کرکټ ګراوند چې کوم دی د بیکګراوند چې کوم دی دا شو او د بیټ پی ان جی دا به زه په ډسکرپشن کې لینک ورکړم سمپلی تاسو بیا هلته نه ډاونلوډ کولی شئ. چې کله دا تاسو داسې طریقې سره ولګول تاسو به بره په ټیک مار باندې کلیک وکړئ او اوس په تاسو دلته راشئ ډراو ته او ډراو کې به دا تصویر به سمپلی تاسو په خپل موبایل کې سیو کړئ او د تصویر چې کوم دی دا به تاسو اوس د لایټ روم اپلیکیشن کې اوپن کړئ او دلته کې به ورته معمولي شان کلر وکړئ. چې کله دا تاسو لایټ روم اپلیکیشن کې اوپن کړو لږ شان به ویټ وکړئ او دلته کې به تاسو ټولو نه اول به تاسو په لایټ باندې کلیک وکړئ. زموږ والا لایټ لږ کم دی نو معمولي شان به تاسو لایټ زیات کړئ او کانټراسټ چې کم دی هغه به معمولي شان به تاسو ښکته کړئ. هایلایټ په تاسو معمولي شان بیا مخکې کړئ او اوس په تاسو دلته چبۍ ته راشئ ټمپریچر چې کوم دی هغه به معمولي شان تاسو ښکته کړئ او بیا به تاسو میکس ته راشئ او اول ټول نور په ده باندې کلیک وکړئ دا به تاسو معمولي شان مخکې کړئ او هیو به مخکې کړئ سچوریشن به مخکې کړئ او لومینیس به کم کړئ. بیا به د کلر ته راشئ هیو به کم کړئ سچوریشن به زیات کړئ لومینیس به کم کړئ او بیا به د کلر ته راشئ هیو به کم کړئ سچوریشن به کم کړئ او لومینیس چې کوم دی هغه به تاسو زیات کړئ. نو بیا به تاسو د کلر ته راشئ هیو چې کوم دی هغه به تاسو معمولي شان ښکته کړئ او سچوریشن به مخکې کړئ لومینیس به کم کړئ. بیا به تاسو په ډن باندې به کلیک وکړئ اوس به تاسو دلته راشئ کلیریټي چې کومه دی هغه به تاسو معمولي شان مخکې کړئ او ویګنیټ چې کوم دی هغه به تاسو ښکته کړئ چې تاسو سیډونو ته تیار راشي تاسو تصویر ښایسته ښکاري. بیا به تاسو دلته راشئ شاپینګ چې کوم دی هغه به معمولي شان مخکې کړئ او نایس روټیشن به مخکې کړئ نو تاسو ګورئ تصویر ښه صحیح طریقې سره سیو شولو. د سیو کېدو دپاره به 3 ډاټ باندې کلیک وکړئ سیو ټو ډیوایس اوکې باندې به کلیک وکړئ ته تصویر به تاسو په موبایل کې سیو شي. نو که ویډیو مو خوښه شوي پلیز ویډیو لایک کړئ کمنټ پې وکړئ او که څه قسم ته مسله هم تاسو ته راځي نو تاسو په کمنټ کې موږ نه تپوس کولی شئ.